السلام علیکم. زما نوم دی زاهد اقبال او تاسو ګورئ هاوس آف وزډم. په دې سیریز کې موږ د 10 کلاس بایولوژي چیپټر وایز سٹارټ کړی دی چې په هغې کې به هر ټاپک هر چیپټر تاسو ته سیکوینس وایز پریزنټ کیږي. ښه، په بایولوژي کې د ټول نه فرست چیپټر چې دی نو هغه زموږ سره دی ګیشیس ایکسچینج. په دې چیپټر کې به موږ وایو چې ګیشیس ایکسچینج څه ته وایي، ګیشیس ایکسچینج څنګه کیږي، ریسپیریشن څه ته وایي، د ریسپیریشن ټایپ څومره دي، په ګیشیس ایکسچینج او ریسپیریشن کې فرق څه دی، بریتینګ څه ته وایي، بریتینګ څنګه کیږي، بیا ریسپیریشن په بوټو کې څنګه کیږي، په ځناورو کې ریسپیریشن څنګه کیږي، او د دې چپټر په اینډ کې به موږ یو څو ریسپیریټري ډس آرډر وایو. ریسپیریټري ډس آرډر مقصد دا دی چې هغه بیماریانې چې هغه د ریسپیریټري سیسټم کې د ابنارملیټیز د وجې نه راځي. ها، د ټول نه اولنۍ خبره دا ده چې ګیشیس ایکسچینج څه ته وایي. د دې چپټر نوم هم دی ګیشیس ایکسچینج. نو سمپلی موږ ګیشیس ایکسچینج وایو چې کله زموږ سره موږ د انوایرمنټ نه څه ګیس راواخلو او هغه ګیس زموږ په باډي کې یوټیلایز شي، استعمال شي، یوز شي، او د هغې په ریزلټ کې بل یو ګیس پیدا شي او هغه موږ انوایرمنټ له ورکړو، نو دې پروسس ته ګیشیس ایکسچینج وایي. ګیشیس ایکسچینج ته سمپلی په اسانو الفاظو کې تاسو ریسپیریشن هم ویلی شئ. اوس د ګیشیس ایکسچینج چې دی نو دا په بوټو کې او په ځناورو کې ډفرنټ دی، د یو بل نه مختلف دی، او د هغې دپاره ریزن دا دی، وجه دا ده، وجوهات دا دي. که موږ وګورو د پلانټ فیزیالوجي چې ده نو هغه د انیمل د فیزیالوجي نه کمپلیټلی ډفرنټ ده. دویمه خبره دا ده چې د انیمل او د پلانټ ریکوایرمنټ چې دي نو هغه هم د یو بل نه ډفرنټ دي. که دلته موږ وګورو نو تاسو وګورئ نو پلانټ زموږ سره رااخلي کاربن ډای اکساید، خو د هغې په ریزلټ کې انیملز چې دي هغه رااخلي اکسیجن ګیس او انوایرمنټ له ورکوي کاربن ډای اکساید ګیس. د دې وجې نه د ګیشیس ایکسچینج دا پروسس په پلانټ کې او په انیمل کې کمپلیټلی ډفرنټ دی. نیکسټ اوس زموږ سره دی ریسپیریشن. ریسپیریشن تاسو ته ما مخکې وویل چې ریسپیریشن او ګیشیس ایکسچینج چې دی سیم سیز دی، د یو سیز دوه نومونه دي. چې کله موږ د انوایرمنټ نه ګیس راواخلو او په ریزلټ کې بل یو ګیس په باډي کې پیدا شي، هغه انوایرمنټ له ورکړو، نو دې پروسس ته زموږ سره ریسپیریشن وایي. بیسیکلی په بنیادي طور زموږ سره د ریسپیریشن دوه ټایپس دي، یو زموږ سره دی پلمونري ریسپیریشن او بل زموږ سره دی سیلولر ریسپیریشن. پلمونري ریسپیریشن هغه پروسس دی چې په هغې کې موږ د انوایرمنټ نه اکسیجن راواخلو او زموږ کم لنګس چې دي هغې ته ورسي، او د لنګز نه کاربن ډای اکساید راواخلو بار انوایرمنټ له ورکړو، نو دې پروسس ته پلمونري ریسپیریشن وایي. پلمونري هر هغه سیز چې د هغې کنسرن د لنګ سره وي، د هغې تعلق د لنګ سره وي، نو هغې ته موږ پلمونري وایو. لکه فار اګزامپل تاسو وین واخلئ، پلمونري وین. نو دغه شان پلمونري ریسپیریشن هم دې ته وایي چې موږ د انوایرمنټ نه اکسیجن راواخلو بوځو لنګ ته، او د لنګ نه دوباره کاربن ډای اکساید راواخلو او انوایرمنټ له ورکړو، دې پروسس ته پلمونري ریسپیریشن وایي. یا دې پروسس ته تاسو دویم نوم وینټیلیشن هم ویلی شئ. خو سیلولر ریسپیریشن چې دی نو دا د پلمونري ریسپیریشن په نه ډېر زیات یو کمپلیکس پروسس دی، او دا په سیلولر ریسپیریشن ورته ځکه وایي چې دا په سیلولر لیول باندې کیږي. په دې کې زموږ سره سیلز چې دي د باډي هغه د اکسیجن راواخلي د بلډ نه. تاسو ته پته ده چې زموږ سره په بلډ کې یو مالیکیول دی، هغې ته موږ هیموګلوبین وایو، او دغه هیموګلوبین فنکشن دا دی چې دی د باډي هر حصې ته اکسیجن رسوي. نو دغه شان که چېرته زموږ یو سیل ته د اکسیجن ضرورت وي، نو دغه سیل د اکسیجن راواخلي د بلډ نه او استعمال یې کړي. او دا سیل اکسیجن ولې رااخلي، د هغې دپاره وجه دا ده چې سیل زموږ سره کله د انرژي ضرورت وي سیل ته د هر یو کار دپاره، او انرژي د بریک ډاون دپاره دې سیل ته د اکسیجن ضرورت دی، او دغې پروسس ته موږ وایو سیلولر ریسپیریشن. د دې په ریزلټ کې زموږ سره یو بل ګیس پیدا شي، هغې ته موږ وایو کاربن ډای اکساید، او دغه هیموګلوبین چې دی دغه بلډ چې دی دا کاربن ډای اکساید راواخلي او زموږ لنګ ته راوړي، او موږ یې د لنګ نه بیا بهر ته اکزهیل کړو. اوس کله چې سیلولر ریسپیریشن چې دی نو دا زموږ سره یو انرژي ریلیزینګ پروسس دی. مطلب د خبرې دا دی چې دا داسې پروسس دی چې په دې کې به زموږ سره په ریزلټ کې یو سیل د ATP په فارم کې انرژي چې دا هغه ریلیز کوي. بل
دا زموږ سره اکسیډیشن ریډکشن پروسس دی. تاسو به په کیمسټري کې ویلي چې وټ از اکسیډیشن اینډ ریډکشن. کله چې دا دواړه په یو ځای باندې کېږي دې ته موږ ریډاکس ریاکشن هم ویلی شو. بیسیکلی سیلولر ریسپیریشن چې دی دا زموږ سره په 3 سټیپس کې کمپلیټ کېږي. د ټول نه اول تاسو په کلاس 9 کې ویلي چې زموږ سره ګلایکالیسیس کېږي، د هغې نه پس بیا کریپ سایکل کېږي، د هغې نه پس بیا الکترون ترانسپورټ چین کېږي چې په هغې کې زموږ سره انرژي ریلیز شي او سیلولر ریسپیریشن کمپلیټ شي. تاسو وګورئ دلته په دې ډایګرام کې زموږ سره د ټولو نه اول چې دی اکسیجن دا ځای کې راشي لنګس ته انټر شي. په ریزلټ کې چې کله لنګس نه کاربن ډای اکساید راوځي نو دې پروسس ته موږ ریسپیریشن سمپلی پلمونري ریسپیریشن یا تاسو ورته بریتینګ ویلی شئ. خو چې کله زموږ سره د لنګز نه دغه اکسیجن لاړ شي بلډ ته او د بلډ نه هر یو سیلز ته او هغه سیل زموږ سره دغه اکسیجن واخلي او انرژي ترې ریلیز کړي نو دې پروسس ته بیا موږ سیلولر ریسپیریشن وایو. اوس بیسیکلی بریتینګ څه دی؟ بریتینګ زموږ سره یا چې ورته موږ ساه اخیستل وایو. بریتینګ هغه پروسس دی چې په هغې کې زموږ سره په هغې باندې زموږ سره د ریسپایریشن پروسس کیږي، هغه عمل ته بریتینګ وایي یا ورته تاسو په پښتو کې ساه اخیستل ویلی شئ. بریتینګ چې دی نو دا زموږ سره په 2 سټیپس کې کمپلیټ کیږي. یو ته زموږ سره وایي انسپیریشن یعنې ساه اخیستل، انټیک آف ګیسز، انسپیریشن ته تاسو انهیلیشن هم ویلی شئ. او دویم سټیپ چې دی ساه دوباره بهر ته راویستل نو هغې ته ایکسپیریشن وایي. یا بریتینګ ته تاسو داسې هم ویلی شئ چې کله موږ کمپلیټلی یو پیر پوره ساه راکاږو او دغه ساه دوباره د خپل لنګز نه راوباسو نو دې پروسس ته زموږ سره بریتینګ وایي. اوس زموږ سره ګیشیس ایکسچینج ان پلانټ چې په بوټو کې د ګیشیس ایکسچینج دا پروسس چې دی دا څنګه اکر کیږي، د دې لپاره میکانیزم څه دی او هغه کم ګیسز دي چې د هغې پلانټ ته ضرورت دی. نو ما تاسو ته په سټارټ کې هم ویلي وو چې د پلانټ کې څه سپیشلایز سیسټم نشته د ګیشیس ایکسچینج لپاره، خو په پلانټ کې ګیشیس ایکسچینج چې دي هغه په یو سپیشلایزډ فورس باندې کیږي او دغه سپیشلایزډ فورس ته زموږ سره نوم وایي سټومیټا. که تاسو یو پاڼه راواخلئ د دې په سرفیس باندې به واړه واړه پورز وي، سوري شانتې دغه سورو ته زموږ سره وایي سټومیټا ورته وایي. اوس پلانټس چې دي نو او دا سټومیټا چې دا د لیف په د اپیډرمس د اوټر موسټ لیر چې دی د لیف دې ته وایي اپیډرمس، نو دا په دغه اپیډرمس باندې پریزنټ دي. د ورځې چې دی نو پلانټ کې زموږ سره رڼا موجود دي. تاسو ته پته ده چې فوټوسنتھسس هغه پروسس دی چې هغه د رڼا په موجودګۍ کې کیږي. د ورځې پلانټ کاربن ډای اکساید رااخلي د انوایرمنټ نه، خو په ورځې کې پلانټ چې دی هغه اکسیجن نه رااخلي. د هغې لپاره وجه دا ده چې کله زموږ سره فوټوسنتھسس پروسس کیږي نو د دې یو اینډ پروډکټ چې دی هغه زموږ سره O2 یعنې اکسیجن جوړېږي. د دې وجې نه پلانټ چې دی هغه اکسیجن د ورځې نه اخلي. اوس په پلانټ کې زموږ سره دواړه پروسس کیږي، هم ریسپیریشن کیږي او هم فوټوسنتھسس کیږي، خو د شپې زموږ سره فوټوسنتھسس پروسس چې دی هغه سټاپ شي. نو د دې وجې نه پلانټ چې دی د انوایرمنټ نه د شپې اکسیجن ګیس را اخلي. او ما تاسو ته ووایي ریزن دا دی چې فوټوسنتھسس چې دی هغه د شپې نه کیږي، ځکه د شپې چې دی د نور رڼا نه وي او د فوټوسنتھسس دپاره د نور د رڼا ضرورت دی. زموږ سره دا کوم ځای کې چې تاسو وینئ دا پورس چې دي دې ته زموږ سره وایي سټومیټا. په دې سټومیټا باندې پلانټ چې دی اکسیجن او کاربن ډای اکساید چې دی دنده او بهر ته راولي. دا کوم سیلونه چې تاسو ته ښکاري نو دې ته زموږ سره نوم وایي میزوپل سیل. دې میزوپل سیل کې زموږ سره یو سپیشلایزډ ارګنیلیز وي، هغې ته موږ وایو کلوروپلاست، چې په هلته کې زموږ سره سپیسیفیکلی فوټوسنتھسس پروسس اکر کیږي. د دې سټومیټا نه غیر چاپیره چې دا کم سیل دی دې ته وایي ګارډ سیل، جی سیل یعنی ګارډ سیل. او د دې ګارډ سیل فنکشن دا دی چې دی زموږ سره د دې سټومیټا د بندېدل او کولاوېدل چې دی دا ریګولیټ کوي چې څه ټایم به سټومیټا کولاویږي او څه ټایم به سټومیټا بندیږي.
خو اوس څه حصې داسې دي د پلانټس چې په هغې کې سټومیټا نه وي پرزنټ. که موږ واخلو ووډي سټیم، دا کم د بوټي تنه چې موږ واخلو نو په دې کې خو لیوز نه وي، په دې کې به د ګیشیس ایکسچینج پروسس په سپیشلایزد سټرکچر کېږي او دې سپیشلایزد سټرکچر ته زموږ سره نوم وایي لینټیکلز. تاسو که چېرته په خپل باغ کې یا بهر چېرته ونهیي نو په هغې کې تاسو دا سټرکچر ښه په اسانه باندې لیدی شئ، دې ته وایي لینټیکل. او کم روټس چې دي بیسیکلی نو هغه زموږ سره په جنرل سرفیس باندې چې دی ګیشیس ایکسچینج کېږي. اوس کم بوټي چې زموږ سره په اوبو کې اوسېږي هغې ته موږ اکویټیک پلانټ وایو، او دا اکویټیک پلانټ چې دی نو دی زموږ سره بیسیکلی ډیزالو اکسیجن راخلي، کم چې په اوبو کې ډیزالو اکسیجن وي نو هغه دوی راخلي او په خپل سیلولر ریسپیریشن کې په کار راولي. اوس زموږ سره د ګیشیس ایکسچینج پروسس په هیومن کې څنګه کار کېږي. نو تاسو ته ما ویلي وو چې هیومن باډي چې ده د ټول نه ایډوانس د ټول نه ماډرن ارګینزم دی په انیمل کینګډم کې. د هر پروسس دپاره سپیشلایز ارګن، سپیشلایز سیلز او سپیشلایز سیسټم پرزنټ دي. نو د ګیشیس ایکسچینج دپاره چې کوم سیسټم پرزنټ دی هغې ته وایي ریسپیریټري سیسټم. په دې سیسټم کې زموږ سره دوه حصې دي، یو ته وایي ایر پیسیج ویز او دویم چې دی لنګز. اوس به موږ وایو چې ایر پیسیج ویز چې دي دا به څه باندې مشتمل دي، په دې کې څومره حصې دي او د هر حصې څه فنکشن دی، او دویم زموږ سره دی لنګز. ایر پیسیج ویز چې دي په دې کې زموږ سره د ټول نه اولنی چې دی نو هغه سټارټ کېږي د نوز نه، دویم زموږ سره دی پیرنګس، دریم زموږ سره دی لیرنګس، فور نمبر دی ټریکیا، بیا دی برانکای او لاست دی برانکیول. اوس به موږ سټارټ کړو. که تاسو ته ما ووایي ایر پیسیج ویز چې دا زموږ سره فسټ که تاسو ته ښکاري نو د نیزل کیویټي نه شروع شوی دی، د هغې نه پس چې دی بیا دا ځای چې دی کم دې ته وایي پیرنګس، د پیرنګس نه لاندې زموږ سره دی لیرنګس، بیا زموږ سره دی ټریکیا، تاسو چې ورته د هوا نالۍ وایئ، د هغه ټریکیا چې کله لاندې ډیوایډ شي دوو حصو ته نو هغې ته زموږ سره وایي برانکای، او دغه برانکای چې بیا کله فردر ډیوایډ شي نو هغې ته زموږ سره وایي برانکیولز ورته وایي. اوس نوز او یا نیزل کیویټي چې ورته موږ وایو دا څه شی دی او د دې فنکشن څه دی. د ریسپیریټري سیسټم د ټول نه اولنۍ حصې ته موږ نوز وایو، فرسټ اوپننګ دی. په دې نوز کې تاسو ته دوه پورز یا دوه سوري ښکاري او دې سوري ته زموږ سره وایي ناسټرلز ورته وایي، او دا دواړه ناسټرلز چې دي نو دا زموږ سره په یو وال باندې په یو کارټلیجینیس وال باندې د یو بل نه سپریټ شوي دي. اوس د دې نوز فنکشن دا دی چې زموږ سره کله په دې کې سمال هیرز، تاسو ته پته ده په دې کې سمال هیرز دي او د دې هیرز فنکشن دا دی چې دی زموږ سره دا کم هوا چې ته موږ انټر کوو خپل لنګس ته نو دا هوا زموږ سره فلټر کوي، د دې کې څه پارټیکولیټ میټر وي، څه دې کې څه ډسټ وي هغه دې ریموو کوي. بل په دې کې زموږ سره میوکس ممبرین وي او دغه میوکس ممبرین چې دی نو دی هم زموږ سره دا فنکشن کوي که په دې کې څه پیتوجین وي په دې هوا کې. پیتوجین موږ هر هغه سبستانس ته وایو چې هغه زموږ د باډي لپاره نقصاندې وي، موږ ته بیماري کاز کوي یا بیکټیریا وایرس، نو دغه میوکس ممبرین ولګي او دا ټریپ کي او موږ بیا هغه د باډي زموږ لنګس چې دي هغه ډېر زیات سینسیټیو دي نو هغه دا بیسیکلی یو لاین آف ډیفینس دی، یو امیونټي ده د باډي لپاره. بل زموږ سره دا هوا چې ده نو دا موایسټ کوي هم. د بل د ټول نه امپورټنټ فنکشن د نوز دا دی چې کله زموږ سره هوا راشي نو په دې هوا ټمپریچر چې دی هغه نارمل نه وي، که دغه هوا ډایرکټ زموږ لنګ ته لاړه نو دا زموږ لنګس چې دي هغه ایریټیټ کوي، موږ له نقصان راکوي. د دې وجې نه په دې نوز کې بلډ ویسلز چې دي هغه سکین ته ډېر زیات نږدې، د هغه چې دی د هغې د وجې نه دا هوا چې دی دا وارم شي، ګرمه شي، زموږ د باډي ټمپریچر سره نارمل کړي. د دې نه علاوه په دې کې سپیشلایز ریسپټر پرزنټ دي. ریسپټر موږ هر هغه سیل ته یا سټرکچر ته وایو چې هغه زموږ سره څه ریسیو کوي، څه سټیمولس ریسیو کوي. نو د سینس اف سمیل لپاره زموږ سره په نوز کې سپیشلایز ریسپټر پرزنټ دي، او دا چې دي دا ډېر زیات سمال او ماینوټ سټرکچر ډېر زیات واړه واړه دا چې دي 10 میلیون ان
نمبر دی بل ستاسو د جنرل انفارمیشن دپاره د ټولو نه بیسټ سینس اف سمیل چې دی نو دا زموږ سره د بیرز دی بلیک بیرز کم بالوچ ورته تاسو وایي دی چې دی د خوراک په تلاش کې اپ ټو 18 مایلز 18 میله پورې چې دی د خوراک په ډایرکشن کې تللی شي بل موږ اکثر تاسو دا ډاګز هم وینئ کم چې د سینس اف سمیل چې دی د هغو هم تیزي ایز کمپیر ټو هیومن که تاسو وګورئ نو په هیومن کې چې دی د ریسپټرز تعداد چې 10 میلیون زی او په ډاګز کې چې دی د 149 میلیون نه اخله 300 میلیون پورې ریسپټر پریزنټ دي. تھینک یو.